سلام درنو لیدونکو ل اوګده انتظار یا اوګدو لانجو ناندری ورستا نن د افغانستان او امریکای ترمنز امنیتی تړون لاسلیک شو او لسمه شرکزیز د نن لاسلیک وی یو شرط دی خو افغانستان کې د سولې پیل کی نن د افغانستان د ملی امنیت سلاکار حنیف اتمر صاحب او په کابل کې د امریکای سفیر دغه تړون سره لاسلیک او د دې تړون پر بنسټ باندې به با امریکا له افغانستان سره په نظامی او اقتصادي برخو کې مرستې کوي او د افغانستان د ځواکونو روزنه ده او په افغانستان کې د زرګونو امریکایي عسکرو د پاتې کېدو مسله هم پکې شامله ده. دقیق شمیر تر اوسه نه ده معلوم خو امریکایان داسې وایي سي د شاوخوا لزرو په شاوخوا کې به عسکر په افغانستان کې د دوی پاتې وي. په څو اډو کې له دغه تړون له لاسلیک وروسته د افغانستان ولسمشر ډاکټر صاحب اشرف غني احمدزي ویلي چې دا تړون افغانستان ته ګټه لري او افغانستان باید له دې څخه ښه استفاده وکړي او د نړیوالو ټولنې په ځانګړې توګه د امریکې د متحدو ایالاتونو په همکارۍ سره په افغانستان کې سوله ټینګه کړي او د افغانستان پوځ پرې پیاوړی کړي، امنیتي ادارې پرې پیاوړې کړي. هغه دا رد کړل چې ګواکې دغه تړون به سولې ته زیان ورسوي، برعکس ویل چې کولی شي موږ سره نړیواله ملګرتیا د سولې د راتګ په برخه کې زیاته شي. طالبانو ویلی دی یا د تړون غندلی دا ویلی دی چې دوی دا د افغانستان د اشغال په معنی ده. وړاندې هم طالبانو خبرداری ورکړی چې دا تړون باید لاسلیک نشي. اوس د افغانستان نوی ولسمشر ویلی چې د سولې منډې ترډې به جاري ساتي او د لوړې په مراسمو کې په طالبانو باندې غږ وکړ چې سولې ته رامخته شي. د طالبانو شرطونه دا دي چې بهرني ځواکونه دي په افغانستان څخه ووځي، دوی به تر هغه وروسته له افغانانو سره په خپلو منځونو کې خبرې کوي یا به د سولې بهیر ته ورداخلیږي. خو دغه تړون څومره منفي یا مثبت تاثیر پرې کولی سي په دې به د نن په خپرونه کې بحث کوو. درانه میلمانه دي راسره د وروزګان ولایت پخوانی سناتور صاحب دلته موږ سره ده او بل میلمه زموږ د سولې شورا غړی پیر محمد روحاني صاحب. د خپلو دواړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. سناتور صاحب څه فکر کوي دغه تړون اوس لاسلیک شو، سولې منډې ترډې ډېرې زیاتې شوې د څو کلونو کې، یو نتیجه سینه ورکوله دا اوس طالبانو ویلي سي تر څو بهرني ځواکونه په افغانستان کې یي تر هغو به دوی سوله نه کوي د افغانستان له حکومت سره. اوس دا نوی حکومت هم راغلی، دوی وایي چې سوله غواړو په هر ډول سي. اوس راتلونکی څه ډول بولئ د نوي حکومت هڅو ته په کتو سره یا ژمنو ته په کتو سره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې تاسو ته د کابل نیوز تلویزیون کارکونکو لیدونکو ته سلامونه او ګران مولوي صاحب ته په ډېر احترام. زه فکر کوم چې تړون لاسلیک کېدل، تړون نه لاسلیک کېدل دا د طالبانو پر سیاست باندې تاثیر نه کوي، ځکه دوی د تړون تر مخه هم جنګ کوي. زه ډېر خوشبینه یم که چېرې ډاکټر صاحب اشرف غني کوم وعدې په هغه وخت کې چې د کمپین په وخت کې د وعدې وکړي چې زه به د سولې لپاره کار کوم. او خصوصا ما په دې ارتباط زه سره پوښتنه کړې وه چې موږ چې ستاسو سره همکاري کوو زموږ اول شرط به دا چې ته به سوله راوړې په افغانستان کې. که چیرې ډاکټر صاحب اشرف غني هغه کومې وعدې چې کړې د سولې په ارتباط باندې هغه ته وفاداره پاتې شي او د سولې د راوستلو لپاره لارې چارې ولټوي، زه فکر کوم چې د تړون سربیره به سوله راشي. مشوره مو څه وه یا غوښتنه مو څه وه د سولې شورا سي ولس مشر کرزي جوړ کړی و روحاني صاحب هم غړی ده، دا ډېرې نیوه کې وي په هم دغه لاره باید دوام وکړي. نوې کومه لاره مورته وړاندیز پیشنهاد کړی؟ موږ ما خپل نوې لارې ورته پیشنهاد کړی و او درته مې ویلو ما په ډېر مجلسو کې هم دا بحث کړی دی. یو د سولې نو واکېس غټ علت هو هغه دا و چې د دوو متخاصم ډلو درمابین باندې سوله هغه هیڅ وخت کې نس کېدلی چې دوه دښمنې ډلې دي یو در بل ته سره سوله وکړي. زموږ د سولې د شورا په راس کې یا هغه کوم قوت چې ورسره و چې سوله باید څوک راولي، د هغه په راس کې هغه خلک و چې د طالبانو او حزب اسلامي سره په کلونو کلونو باندې جنګونه کړي وو، په زرونو په لکونو انسانان د دې د لاسه مهاجر شوي وو، د دې په مابین کې وژل شوي وو. ان د سولې شورا کې تاسو وایئ جوړښت ښه نه و؟ جوړښت ښه نه و. او دا خند کې ده؟ دا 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 خند کې ده. کچېری ډاکټر صاحب اشرف غني په دې اوس بخنه غوړم حنفي صاحب کدل ته پوښتنه وکم، فکر کوي تاسو دا نیولې سي دا تړون دي طالبانو په دې جنگ باندې تاثیر نه کوي؟ فکر کوي چې د سولې په شورا کې ټول لاس کسانو لکه مثال روحاني صاحب دی یا هغه څوک چې طالبان په اعتراض لري اساس النظر مناسب نه دي که ټول هغه دریمګړي غوندي کسان وي، به طرفه کسان وي، طالبانو ته نږدې کسان وي، بیا به طالبان حاضر شوی اصول ته؟ زه په دې عقیده باندې کچېری دریمګړي
راسي د سویل د پار هیڅوک یې جواب نه لري. هغه خلک چې په د 14 کلن یا د 15 کلن جنگ کې یا په دغه د طالبانو سره په دغه 10 کلن او 8 کلن جنگ کې دغه سره دخیل نه دي او طالبانو باندې مور باندې باور ولري او طالبان په دې باندې وپوهېږي چې دا واقعا د موږ سره سوله کوي او زموږ عزت نه پایمالېږي په دې ملک کې او موږ د مشکلاتو سره مخامخ کېږو. دا واقعا سوله کوي، درېیم دی، نه د حکومت طرف کوي نه زما طرف کوي. سوله په هغه وخت کې راځي او که چیرې بیا هم ډاکټر صاحب اشرف غني هغه سیاست غوره کړي لکه جناب رئیس صاحب، خلک خوشحاله کول، هغه سوله نه راوستله. که ده سوله راوستله، زه یو مثال درته وایم. د سویل زه مولوي صاحب ته ډېر احترام لرم. مولوي صاحب په خوست کې ډېر نفوذ لري. مولوي صاحب نه شي کولای په روزګان کې سوله راوستي، ځکه د روزګان سوله د روزګان په مولوي صاحب راځي. چې هغه طالب هم پېژني، د طالب خصوصیات هم ورمعلوم دي، کور یې هم ورمعلوم دي، مرکه یې هم ورتللی شي او هغه قانع کولی شي. خو هلته خو د سولې شورا دفتر شته، نو داسې خو نه ده چې بېخي څوک نشته. هېڅوک نشته. هغه دغسې څوک دي چې هغه که هلته د سولې په شورا کې دي، هغه هم عین د طالب سره په خط کې دي، د طالب سره په جنګ کې دي. دی درېیم ګړی په روزګان کې هم نه دی په سوله کې ټاکل شوی چې هغه درېیم سړی د طالب باور په وکړي. هغه هم هغه څوک دی چې پرون د طالب سره په جنګ کې وو. روحاني صاحب، اړتیا شته د سولې شورا ته نور؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. وبعد، اول جران ورور نتاسو ملما نماسرا بومبسكي غردونوال تاسو تا او د تاسو د لارې نه ټول لیدون کې اوریدون کې تا د زړه له کومه سلامونه وړاندې کوم. د سلام نه ورستا په هر وخت کې سولې ته ضرورت دی. هر وخت د موجوده بحران د حال مشکل کاش کې کنده د دغه نه مخکي چې د حالات درمي یا کنده امزه کړی کیږي یا قرار د دونه امزه کیږي، کاش کې مخکي کنده په صلح کې کوشش شوای وای، صلح راغلی وای، بیا د قرار د دونه کې شي وای، دا به ډیر ښه وای. خو دغه مسالې ته ما مخکم تاسو ته ویلی و چې ډیر د صلح د نه راوستو لپاره ډیر مختلف ابعاد دي. دا صلح فقط د افغانستان د حکومت د طالبانو مخالفون یا د حکمتیار په لاس کې هم نه ده. ډېر خارجي ابعاد په دغه کې لاسونه لري، نه غواړي چې په افغانستان کې صلح راشي. لکه ولسمشر کرزي سي مشخص امریکا او پاکستان ته اشاره شک نشته. ما بار بار د تاسو د مزنوی لیدي چې تر څو پرې د مو ګاونډي هوادونه او د هغې شاته خود امریکا صلح ونه غواړي، کله په افغانستان کې صلح نشي راتلای. او اوس یو ښه بنا ورته پیدا شو چې قرارداد هم وشو، دا یوه بنا ده. د محترم سناتور سره خبرې په خپل ځای کې عزت ایدوم، لیکن بنا ورته جوړه شوه، جنگ مخ کاوه. اوس به خپه تزه سره جنگ کوي، هغه خلک ته چې طالبانو شاته ولاړ دي هغه ته هم بنا جوړه شوه. اوس به کنده طبعاً زیاتیږي. او بل چې تړون نه وای شوای، مخکې په صلحه کې کوشش شوای وای، نه امکانات ډېر وو. داسې امکانات لکه څنګه سناتور صاحب چې وویل چې په شورای صلحه کې هم لاس وهلی شوی وای، شورای صلحه د هغې خلکې نه مراکب شوی وای چې د صلحې طرفدار وای، هم د ولایاتو سپینګیري پکې وای، هم علما کرام د ولایت نه پکې وای. موږ خپل کوشش کړی دی څو کسان وو په صلحه کې انتهایي درجه، لیکن په څنګ کې داسې خلک وو چې هغه کنده خود د شورا د ادرس نه صلح نه غوښته، نه چې صلح نه غوښته، نه شورای عالي صلح څنګه راستلی وای. یعنی تاسو کوم مولوي صاحب دا تاییدوي چې د افغانستان صلح د پاکستان نور ګاونډي هیوادونو د امریکې له همکارۍ پرته یا د دوی له غوښتنې پرته نه راځي، لکه څنګه چې ولسمشر کرزي ویلي. نو ځینې وایي چې دغه تړون ښه شو نو امریکا به اوس غواړي چې صلح راولي. خدای دا وکړه، دا ځان وایم چې سره د تړون نه هم که چیرې ګاونډي هیوادونه امریکا وغواړي، موږ هم دې ته امیدوار یو. نو فکر څه کوئ چې د دغه تړون د لاسلیک پر مهال به دوی غواړي چې سوله راشي، او که به د دې د لاسلیک که نه وای لاسلیک سوی، هغه وخت کې به ډېره لیوالتیا د امریکا یا د پاکستان ورته وی که اوس؟ زه خو دواړو ته
په یو سترګه ګورم دوه ساعت پاکستان د سناتور سره خبره ښه چې د تړون د نه تړون مسله جدا ده صحیح دا په صلح پورې ډیر اړه نه لري دا د سناتور سره خبره معقوله ده اوس هم مخکې هم که امریکا غوښتې وای په څنګ کې ګاونډي هیوادونو غوښتې وای صلح راتلی شي نو امریکا به اوس غواړي فکر کوي تر دې وروسته لکه څنګه چې اوس ډاکټر صاحب اشرف غني ویلي سي دا بل سولې سره مرسته وکړي اوس به غواړي زه خپل مطمئن نه یم ځکه د امریکا ګټې تر اوسه پورې په منطقه کې یا په افغانستان کې فکر کوم چې خوندي شوی نه وي تر څو پورې چې امریکا خپل په افغانستان کې مطمئنه شوی نه وي چې ما ټولې ګټې خوندي شوي صحیح او د منطقې نه هم دا یو بېغمه شي وګورئ دغه صلح د افغانستان دا ډېر ابعاد لري خارجي ابعادي داخلي ابعادي دې ابعاد ته اشاره کوم چې دا کیندې د امریکا په ذهن کې حل شوی نه وي د افغانستان صلح مشکله ده او حنفي صاحب څه فکر کوي څومره د سولې پایل ته ورنږدې کیدونکي استو د نوي حکومت ټول اجنډا ته په کتو سره سي د تاریخ په مراسمو کې ملس مشر ته اشاره وکړه دغه تړون ملاسلیک شو بیا یې ځین خند بولی ځین وایي چې نه کېدې کار ساده کی کار اسانه کی که رښتیا مسله امریکای په لاس کې وي امریکا دومره نفوذ ولري د سولې په برخه کې دا کېدې شي اسانه کی لاره او که نفوذ نه لري کېدې شي یو خند شي ورته څومره خواته روانې سي سولې تر لاسه سي ډېر شکر مولي صاحب ډېر ښه خبرې وکړي موږ دغه د ماجرات په وخت کې موږ دا زده کړی دي او دا موږ ته دای ثابت له کده کاغذ موږ مخته پروت دي دغه جنگ هم یو مصرف غواړي دا زموږ حکومت چې جنگ کوي وایي دونه مصارف خوسو دوی میاشتې ماشې نهشته امریکایانو ماشې نه دی ورکړي وایي موږ ماشې نه شو کولی دغه مصارف چې نن طالب ته ورکول کېږي پاکستان کې خو چې ما اتلس کاله نولس کاله پاکستان کې تېر کړي دي زه به د دوی د سیاسیانو سره په خبرو وم ول افغانستان در پاکستان چې د سرمایه دار دي مال ول ول موږ شل پسه د در افغانستان قرضدار زموږ بچی چې پیدا کېږي هغه زموږ بچی چې شپاره زره کالداري د امریکای قرضدار دي چې پیدا کېږي اوس موږ دوغه نه قرضدار وي د امریکایانو زه هم د پاکستان د پوځ پیسې امریکایانو ورکړي موږ ته خبره ده د تړون سره لاسلیک او نواز شریف هم بیا ولاړ دي د دې په 1 میلیارډ ډالر ورته ورکړي او دغه پیسې دا طالب ورته بیا څوک کوي چې دا مصارف په کې دا راځي جنگ په کې دا جنگ ته څه اتلې دي د دې مصارف څوک د پاکستان سره کوي دا غزه دا غزه د مولوی صاحب خبره تاییدوم چې دا پیسې امریکایان او انګلیزان ورکي د دې لا شاته امریکایان ولر دغه پیسې ورکي تمویل لري هغه په بار بار باندې د افغانستان سیاسيونو دا خبره وکړي چې ونه په بیخ کې پریکړه پرې شو کې پریکړه ونه په شاخو مې پریکړه امریکایان ته مشورې ورکړي چې القاعده دلته نشته تر هغه لوی په یو طالب چې ګرځي زما په کلی کې شل بېګنا خلک سره وژني او هلته دې مدرسې ورته جوړ کړې دي پیسې ورته ورتهواله کړې دي هلته اوبه ورکه روس ورکه او دلته راځي دغه په بانه باندې د طالب د القاعده او تروریست په بانه باندې پر عام ولس باندې بمبار کوي باوجود دې زه په دې کې ده چې دا غنن وس امریکایان وای چې سوله ده سوله دومره فکر کوي ولسم شرکر زم داسې باور کوي زه خدای موږ ته معلومه ده وزه موږ د کار زموږ چرته ناش موږ سره پیژن چې دا کوم وزیران دې نماز مره خو دا څه وس نه لته ناش کورونه موږ ته معلومه په کراچي کې په اسلام آباد کې په کوټه کې نو یو بل نظر دا د سناتور سب اوس وایي سي امریکا نور خپل مل جنگ ستړي سوي دا چې کدل ته د حکومت موافقت نامه سي دوی غوښتل واډي غوښتل ورته ورکړل سولي او کله شي راتلونکي لسیزه سي دا بوس نه شروع د 2014 نورسته تر 2040 سپورې دوی نورونه غوړي سي جنگ د افغانستان کې دوام وکړي هم د مصارف له لحاظه او هم د دوی د نور اهداف له لحاظه د منطقه او سیمه افغانستان کې لري نو فکر کوي سي کله شي فشار راوړي په د جنگ په خېلو غاړو باندې په حکومت او خپل طالبانو باندې فکر کړي شي چې دا ازل بدوي سولې ته سره مخامخ کی لازم دا خبر چې ورته مولوی صاحب غچیر خبره چې زه تاییدوم چې امریکایان وو غواړي سولې په غوړ ځبین سولې راځي امریکایان هر ورځ خپل هدف ته ورسېږي په افغانستان کې په غوړ سولې راځي امریکایان خپل هدف ته نه درسېږي یعنی په کوم پرمخ په دې باس کې اوس دا غاډي غواړي او دا ډي یو هدف ته اوس خو یو هدف کړه دا و نه دین اډین شیشته پاره غواړي
یو څوک چې راځي یو ځای د استوګنه لپاره غواړي خو هغه یې واده پلی دلته چې دلته به اوسېږم دا کار به کوم دا کار به کوم خو دغه مشروعیت واخیستې د اډو لپاره خو دغه اداب ته دی نه دی رسېدلی کوم وخت چې دی اداب ته ورسېدی سوله ده زه وایم په هغه ورځ سوله ده په دې سوله ده چې زموږ هغه همسایه دولت هم دغه توان نه لري چې دغه طالب تمویل کړي او که دی تمویل نه کړي نو هغه جنګ به څه شي هغه هغه د مصارف د کوم خوا کې هغه د موټران د کوم خوا کې هغه دغه پیسې د کوم خوا کې هغه د مرمۍ د کوم خوا کې هغه په ټول افغانستان کې د نن جنګ کې دا خو خټ مصارف غواړي دا څوک کوي تاسو حنفي صاحب او روحاني صاحب دواړه په یو نظر یې سي نو روحاني صاحب د ولسمشر اشرف غني حکومت د وسو کې سوله تاسو یې هر وخت باید وشي له امریکای سره خبرې وسی که طالب سره نه زه دا سوایم مخه ډاکټر صاحب اشرف غني ته هم د صلح د اولیت مشوره ورکړی دي ډېر نږدې اوسه ناست د مقتول ډله ګروپ شخصا اولیت همدغه لکه چې ولسمشر مرکزي او کمیسیون ټاکلی و د سولې شورا و او هغه طالبانو سره یې ویلې چې تاسو خبرې اترې وکړئ اوس دوی همدغه لاره کرزي په لار باندې لاړ شي د رئیس جمهور کرزي صاحب په لار باندې لاړ شي دا لار منزل ته نه رسېږي دا لار لارې ده په موږ خو هغه د 15 شپې کاله درې کاله کې تېر کړه اشرف غني که چېرې غواړي کنه چې مخبره سرخوري هم وګټي امریکا ته د هغې مفاداتو اطمینان ورکوي چې امریکا دلته راغلی ده امریکا یې کنده دغه کارونه شروع کړي دي د اشرف غني به ډېره توره او ډېره هوښیاروالی دغه وي کنده چې په دې قانع یې کړه چې ما ځان تباه کوم افغانستان تباه کوه من وجه هغه مفادات چې دا یې په جنګ دلته حاصلوي اشرف غني اشارات ورته وکړي کنده چې زم داسې بېغمه نه یم ما چې تا دوستي زه یې کنده په پیاز خرڅوم نه زه به تا سره دوستي ساتم تا ګټه به من واجه چې ما د وطن د اسلام کې ضرر نه وي اگر به زه ساتم اپ د پرې تعلق لري چې کوم الفاظ استعمالوي ډاکټر هوښیار سړی دی خو ښه به دا وي دا مشورې ورسره ورکړل شوې دا مشورې به نور ورکولای شي اشارات ورته شوې دي تصریحات به په آینده کې فکر کوم چې په مختلفو مشورګانو کې وکړي شي چې ته زور یې کنده په دې اشنایانو د وښوا چې امریکا د انګریز د خارجان دي ډیر کوشش په طالبانو یا کنده په دې نه دی ګوانډه یو باندې کوکه هم والله اعلم چې کنه نتیجې ته ورسره ورسېږي او کچېرې کنده د امریکا سره نتیجې ته ورسېږي دي او یو خپل غاټه د تا په وجود کې خواندي او بللې نو زه فکر کوم چې د صلح مسله به رانی دي شي کبه د صلح باندې کیندای د سترسي او سرپرزي حاصل کړي په بل معنا حنفي صاحب سي د صلح شورا س اوس کوم ډول باندې جوړ شوی یا د حضرت صاحب په مشرۍ کې کم کمیسیون دي تنوارتیا نشته خپل د حکومت مشر د دولت مشر او خارجه وزیر او د بهرنیانو سره د مسلې پاکستان سره امریکای سره د حل کې سیغوی فشارونه راوړي یا د یوغوی اهداف ډاډمن سی او لوغوی خپل را مخې ته سی په دې معنی ده نو درې مل زما په نظر باندې بایس ډاکټر صاحب اشرف غنی په نظر کې وایس داخلي عوامل صحیح د همسایه دولت او عوامل او نړیوال نړیواله داخلي عوامل یاد دي اوس د ستې د تلویزیونو د لایسته کم خلک غږیږي دا نه غواړي طالبان دي دلته راسي حزب اسلامي دي دلته راسي هغه که زه اشاره ورته وکړم که نه وکړم موږ ته یې پېژنو هغه خلک که د سولې په شورا کې دي که په حکومت کې دا خلک نه غواړي چې طالبان دي دلته راسي دا ملک دي جوړ شي د سویل په شورا کې زیات څه اشاره وکړو چې طالبانو سره په جنګیدلی دي هدف دی هغه زه هم دا چې د ثانیه وایسس دا هیڅ وخت سول نه سره وسره هغه خلک ځین نور وایسس سول د متخاصمو ډلو تر منځ رامنځته کیږي نو سول خو هغه سیسی هغه وایسل شنو بیا خو سول خپل راغلی دی متخاصم ډلې خپل سول نه سره کولای دا خو د افغانستان په تاریخ کې زموږ د افغانانو په تاریخ کې دا نه ده چې ما او تا جنگ سره وکړم او تا به سول سره دا کورنۍ دا دریم سړی به راځي ما او تا سول به راکړي او دا کورنۍ اړخې څنګه په مخ جوړه کورنۍ اړخې دا غوښته دا کورنۍ خلکو ته د غوښتنې اختیارات ورکړي چې وروره دا سول ستا په شر نه ده ستا په ګټه ده او کچیر طالب جنگیږي په دې کې ستا بچی هم لري سبا پرون په کندهار کې جنگ نه دی په بدخشان کې هم جنگ دی سبا ستا بچی هم په دې اور کې سوځل کېږي زه چې په کوم وخت به سنا کوم موږ به بغاري وهلې دلته په دې شمالي ولایتو کې جنگ نه و موږ به بغاري وهلې چې په لحاظ د خدای دلته جنگ نه دی دلته زموږ بچیان وژل کېږي دې خلکو به هېڅ دغه سره صاحبانو دې وکیلانو به هېڅ سر نه شو راوړي اوس نن په غزني کې جنگ سولو
по Майдан Мурдык ки джанг сулу, по Тахару, по Бадахчан ки джанг сулу, по Панриак ки джанг сулу, сдиб гари ой ой талибана. За его был, ше эти дахилия вамиля болема. Талиб цедыл там аужуди. Хец зурят вода еще вода еще ян там. Да халак вас вода тала мынвай. Порон ты дегта льюзун, да ларь мауан эту, че да еще. По газнике да еще ахлы. Ты газнике да еще талиб гас приждина. Да американу, я да пакистаняну, я да Афганистан, да душманану, да пара и вала, да сада талиб панама, да изби исламил панама. Да да еще талиб на приждина, като приждина. Говорю, ну бя, паде нам обанде, я укам, да какие, уйди. Такови. Порон я да талиб, да изби исламил панама. Муж куда дага сани шайдан чавала врат кардык собрали до 2000 толарым кала пыль кала дута джанку. Дута кала талиб, талиб чара усы. Худа га дады истихбарат псуара ру покори урыну уту американе покори урыну уту. Талибане я млыкал, я вынул годом танамоты ю. Я дады дета мачбуру кызды салавахи, а вда лажды душман погибшки вор привез. Ханафиса паланду. Барани амели да во сам се бас као маска ма натиже три осата су дир пиауре боли назар во корани ета. Ин тасул камрика во годи сола рази не да барани амел лека на корани ја амел сиди да но пеки угмре дир рол не лери сасул назара. За подија кидаем а се да хабар за бијати клеро. Ага се цук се мужу ди турат им вилеје ага драч ја зора варти. Подвоме да речеки ам сајади кури уркали да заја уркали. Сей. Тя гадиш та сил. Дрем хага, порин ти мая зелемо саркави. Каза хата на наватик шелемо, а газа ю тя дат халак, за пади му лиса, пади халку раджала, кавала сам дади халку са. Кенату кавала сам, та, ну, па ю ищама салеки, у садеки, у джанг, тазурят, нали, раз, та, та замена барабара да па Афганистанки. Да их порин ти рали, бадам, таба американ бе, ха, чуала, я у тарап халаку, я бы дасти, я гуантанамот, я лежал, я бы аграмт. Охпалулесмаша. Я бы спиури лекал. Где это бишара украла? Цо варисе. Баграм хата бихи талибану. Талиб жоравани. О марказ гарзи дали. Далили да усине дум разалам дуи сараки ги пиудал се агаз ратури шину ка хоси си утомат нор. Бертам халиб. Займ садр салай вахти масал. Займ садр салай. Ланди кай. Да талибану да си атями увазир мла абас хун змур да кили змур да казуете. Сей. Пор кур бай не насул. Да га укумат писарали. Да где то мачбурак. Да вол се запиет свахки. Я где хвата назад. Да, хукмат псирали, сангаряли, унивы, гуантанамота васавы, да и мурзин пачкой, мурзин ахраски, ага дивлали господа карачики нас. Да, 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 хукмат самарал. Кана покор нас? Покор нас. На чакавы, на джанкавы, вот пензов разим хизмат калит, и господа захпула бачанца покор кирнам. Я цвах дет разеренем чичанам. Тас мисалу на дир зяти дек шак нас в дейти, цукалун ки. Ос рашу рухани саб садай ра хуласа ки, тасу на машуари ухтал ки ги ага касан стасу, хпала назар банде. فکر کوی سلطه غلار رسول را تلاشی باس ما مم دیر پیکری دکتر سپت مشورت سه دکه سباق بله ورز مورغواری سر ازی سکو پد داخلی مشکلی اگه بارانه مشکل خودت سواد ویلی سامریکی سر دیو غی بارانه مشکلی پیدا داخلی مشکل که دموگی و نظر داده ای که دکتر سه دست وکا چه دام موجوده شوراش دا دشورا لغو کوال پدین نسبت نواین جذب کیم اما سه دشورا لغو کوال تزورت نشتا دشورا لغو که بی بالا منور کیی خام خبی کنی وارد بالا داره جورایی خب دایی چه دکتر پداق شوراکی کنده دست نفر راولی چه قومی مخواری؟ یعنی اصلاحات بکراشی؟ اصلاحات بکراشی. د اطرافونا سپنگیری، سپنگیرو علمای کرام، آقا یه لطف مرکزیت برای نه پر مرکز کشته ها کسان که دیگه غصایت که باتاد. حتی که مرکز که دست نفر سه چی موبی ورتو کیو؟ موبی در سراتور سه پوسته تادی کندهار دی زبان نوان سه ترخوستر کنارا پر ورتو کیو. چه داره خالق دستور حاکم مهاجری مؤثر دی رای ولاد دلت این کنده بوده که کابل که دکابل نبود خالق آلت این کنده ده هر قوم سراغ تماس و نیسی اگه قوم پدی کنه که ولشی چه دخبل تالیب تا تقنات ورکا گرای زور پر آورا او کنی کنده یا مخو تانون لرو بیای کنده دخبل پلارو داغ عزیزان دا تربرونا دا کلیوال دای کنده ترو نگاه او باسا و ترکلی او باسا این طریقه دی قومو دی مسپینگیری دی مشرانو سرشتا نخاب داوی چه دکتر سایده تا متوجهشی چه دا شورا که دیر اصلاح راولی او دی شورا تا بیا زبردست پاور ورکا اختیار ورکا او چه دا لارشی پا ولایاتو که حق سپینگیری چه ریختیا شورا روستایشی ریختیا سولا روستایشی دیگه سا زمیما
او په افغانستان کې پروردګار عالم صلح راوالي او خارجان به دای رضا کا ډیر زیات تشکر روحانی صاحب او حنیف حنفی صاحب تاسو نوم ډیر زیات تشکر دې باس کې موږ سره په دې هله سي صلح را شي افغانستان ته کورنی عوامل باندې موږ دلته باس کې بهرنی باندې په دې هله سي نو حکومت ووت ونیږي دغه مشکلات لمنځه یوسي او افغانستان کې نور ټاکو ټوک ختم شي ماکه نوم د ډاکټر داس واکا ان شاء الله عزیز باندې هله باندې ډیر زیات مننه درنو ملمنوس خو تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارو تشکر.